نظم نبه تمخ کی دعا شعر علیکم ارشاد واو ارشاد وی کمی مینا پختنان و جانان مرا توایا کمی مینا پختنان و جانان مرا توایا او کمی سر په وطن ورن کو افغان مرا توایا واو واو او راځي چې زړونه ورته کیدو د ګلونو په ځای راځي چې زړونه ورته کیدو د ګلونو په ځای سبب وای چې اخلاص په پریدو کې نو واو واو نو نظم دا وی دا گیدڑان چې کله وګی شي تلار را کښی یار یو د چور په نیت کابل تراشی خو دې خبر نه چې دا د ازمره او کور دا ازمره خو تر ټوب کې خپل جل تراشی په خپل بد بیا په خپل بیا اقرار کوي تین مار چې وچی شي چل انتظار کوي ډیر ښه ډیر زبردست مننه او د ما کابل نه امریکا جوړه د ناموس د بوسو ناردان خرسیږي او لا ډالر باندې مان خرسیږي بعد د اوسم په داسې حکومت افتخار کوي تین مار چې وچی شي چل انتظار کوي واو کدا کابل نیولا کار یا د ماشومان یا د سپیو زور ور یا د لیوانو کار وس په روسان او خراسان کی حکومت کوله مونږ په رام رام غیان عبادت کوله کدا کابل نیولا کار یا د ماشومان یا د سپیو زور ور یا د لیوانو کار وس په روسان او خراسان کی حکومت کوله مونږ په رام رام د غیان عبادت کوله هر څوک هم دغه سي نظر راته د خوار کوي خوار وطن هر سړی په تا غزار کوي لکه جمعات چې په چانده جوړیږي داسې هر څوک د خپل وس کار کوي زما د ملک په ورانېدو کې داسې خوشه ملکونه خپل کردار کوي خوار وطن هر سړی په تا غزار کوي مار چې وچی شي چل انتظار کوي زما جمعات ته کو شهید ستا کلیسا ورانوم انتظار وسه یا نن یا سبا ورانوم د قیامت په ورځ به زه زره زره حساب باخلم کابل مې وران دی خامخا به امریکا ورانوم زمونږ تورې راژوندې دي شرنګهار کوي چې مار چې وچی چې چلو انتظار کوي ډېر ښه ډېر ښه او یا هغه چې ما ته قرآن را رسولو رسول اغه چې ماته قران را رسول او رسول د طيب خلق ویشتل او رسول و چې سکهږي کاش کیه صدیق اکبر ژوند دی دنیا به ورانه وکیا مولا عمر ژوند دی واه